مرغان ساتل څه دي که نه دا بیخي خلکو ته شین کفر ښکارېږي. مرغان ساتل طالبانو هېڅکله ناروا نه دي. یو عالم ویلي وایي دا قفس کې ظلم ده، نو غوا هم په غوجل کې ظلم ده. و نو که نه همدا کتابونه وایي چې مرغه دې قفس کې ساتلی څوک ده ظلم ده، نو غوا په غوجل کې چې ساتلې دا څه شی ده؟ که ته وایې غوجل خو غټه نه خو غومره غوا غټه ده، دا مرغه همدومره ده، همدومره چې اندازه او مقدار یې ولګي همدومره کېږي. علما داسې وایي که چا مرغان ساتل او هغه خپل شی اوبه هر څه یې ورکول هېڅ پروا نه کوي طالبان. حتی علما وایي بعضې داسې مرغان دي چې قفس کې عادت سوي که باندې خوشې کې نور مرغان یې خوري ښایسته یې دي، هغوی دې په قفس کې وساتل سي. ای طالبانو ځان نه به بزرګان نه جوړوئ. ادب المفرد د امام بخاري کې حدیث راوړي وابن الزبیر فی مکه واصحاب رسول الله يحملون الطیر فی الاقفاص واصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم يحملون الطیر فی الاقفاص. صحابه سره مرغان ولوړل راوړل به قفسونو کې. دا طالبانو ناروا نه دي، تحریش ناروا ده، جنگ باندې اچول دا بېله مسله ده طالبانو. اما دغسې ساتلي هېڅ پروا نه کوي سړی که نري ساتي او بل مرغه ساتي او بل ساتي طالبان. انسان الوف